ښځه به د خلکو نه پرده کوي. ام المؤمنین ام سلمه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې زه او دومه ام المؤمنین حضرت میمونه رضی الله تعالی عنهما موږ دواړه د حضور پاک صلی الله علیه وسلم سره ناستې وو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ته د ده حجرې ته د ده یو ړوند صحابي مبارک ابن ام مکتوم رضی الله عنه راغی. خو دا هغه وخت کې و چې د حجاب آیتونه نازل شوي وو. اول وختو کې خو حجاب آیت نه و نازل، چې د پردې آیتونه هم نازل و د دغه نه بعد چې دی راغی. حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته وویلې پرده وکئ. موږ ورته ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم آیا دا ړوند نه ده، موږ نه ویني نه مو پېژني؟ نبي علیه السلام ورته ویل ولې تاسې ړندې یې؟ که دی مو نه ویني تاسې خو یې وینئ. اوس دلته د نظر په متعلق کې اوږد بحث ده، لږ لږ غټ غټ ټکي چې ووایو. نظر د سړي ته، نظر د ښځې ته، نظر د سړي ښځې ته، نظر د ښځې سړي ته، جنس او خلاف الجنس. سړی سړي ته خپل جنس کې د نامه نه پورته ټول بدن ته کتی شي، زنګانه نه کوته کتی شي. ځکه خو عورت نه ده سړی، د نامه نه پورته کتل خو عورت ته ناروا دي. ښځه ښځې ته په خپل جنس کې چې دی په خپل مابین کې وي، هم داسې مثال لري لکه سړی سړي ته د نامه نه تر زنګانه پورې ښځه هم ښځې ته نشي کتی. د هغې نه پورته وجود هغه کې که ضرورت نه بغیر ولې ته غړۍ ته سر ته کتل وشي پروا نه لري. د ضرورت کتل خو هسې مستثنا دي. ښځه سړي ته، ښځه سړي ته چې ګوري نو د نامه نه پورته چې سړی سړي ته کتی شي، ښځه هم سړي ته کتی شي. د سړي سینه عورت ده، مخ عورت ده، لاس مټې عورت دي، چې عورت نه ده کتل ورته روا. ښځه سړي ته د نامه نه پورته د ده غړۍ ته، سینې ته، مخ ته کتلی شي. سړی ښځې ته مخ ته او دغه لاس ته او دغه قدم ته کتی شي. سړی ښځې ته، د ښځې نور بدن ته نشي کتی. یو محرم دی، هغه محرم مور و خور و لور و ترور دا چې نکاح سره ناروا وي، هغه دغو ځایه ته هم سره کتی شي. د ښځې دا لاسونه لوڅې لوڅې دي، یا د زنګانه نه لاندې دغه غوړګه ده، دغه ځای ته یا سر ویښتانو ته یا غړۍ ته، سینې ته ملا ته به یې نه ګوري. دغه نه سوا دا محرم خپلو محرمو ته دغو ځایه باندې که نظر ولګي د څه ګناه او مؤاخذه نشته. خو دا خبرې چې سړی ښځې ته کتی شي مخ ته، ښځه سړي ته کتی شي مخ ته، سینې ته، دا ټول بیرته موقوف په دې باندې دي چې خوف د فتنې نه وي. خوف د فتنې څه معنی؟ چې یقیني شهوت ورته پیدا کیږي یا غلبه د ګمان د شهوت وي. یا یقیني وي یا غلبه د ګمان وي. نو په دغه صورت کې د ښځې مخ ته کتل، محاسن د ښځې په کوم ځای کې دي؟ خو دي په مخ کې. بیا وایي نن سبا دور کې چې اکثره داسې دي چې د ګناو د عین په کورو کې موجود دي. ګوره دا مخایه ښځې چې میړه نه یې کړی او پاکه جنکۍ وي، په ستر کې اوسیږي، د پلار په کور کې د خلکو سره تعلقات نه وي، هغه کې حیا دومره زیاته وي چې خپل پلار ته یې په دلاوري نشي ورغېدی. نظر د چا سره چې نظر د چا په لګېږي او چې واسې رسېږي ټوپ هم اچي، ځان هم غورځوي، خو چې چا نظر په دې باندې ونه لګېږي. لیکن چې کور نه ووته د باندې شوه، دا چې سکول ته روانه شوه، مدرسې ته روانه شوه، او په تبلیغ روانه شوه، او په جمع ته روانه شوه، پلانکي ته، دغه نظرونه خلطیت خلکو سره چې راتلو، دغه حیا ورکېږي. اخر بیا جنګ هم در سره کوي، د بازار په مابین کې هم دعوې در سره وي، د پردیو خلکو سره.
هلته به د ورور سره نشي غږېدی، د پلار سره نشي غږېدی، هلته د پردیو خلکو سره. ځکه چې د نه تعلق د وجې نه حیا ډېره وي، چې تعلقات پیدا شو حیا ورکېږي. خو نن په کورو کې وایي ټلویزیون لګېدلي، ډیشو دا شیان لګېدلي، هغه ښځه چې ګناه ته بیخي ورپام نه وم، نن یې ورپام ده. په کور کې د نن دغه معاملې د هلکانو د نجونو دا شیان په هغه غلطو فلمو کې ویني، چې ویني دستي چې سړی ویني د هغه شی ورپه یادېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه وي مغیبې ته چې میړو ښه ښځه یي او میړه یې په سفر تللی، دغه کوټې ته به بیخي نه ورننوځي. ولې دغه ښځه د دغه جماع او د دغه شیانو سره د زوج سره تعلق پیدا شوی، د دغه شي په ذوق پیدلې ده، هغې باندې شیطان زر اثر کوي. او هغه چا چې 10 کاله 20 کاله پیغلتوب کړی، خو چې د چا سره غلط تعلقات نه یې راغلی، په زنا او خدای دې وساتي په نور بد اعمالو باندې نه یې ګرفتاره شوې، دغه ښځه صبر هم کړی شي، دغه شي ته یې ورپام هم نه وي. نن سبا خو وایي ملاحي په کورو کې دي، په دغه نن سبا خو نو بیخي کور هر جوب کې شوې، دغه تلویزیون بلابترې راغلی کور ته، جوب ته، موبایل کې دي غلط تصویرونه دي پکې. بیا دغه فیسبوک خو خدای دې دی تباه کړي، داسې لیبې پکې جوړې کړې چې طالب هم په زنا ګرفتاره کو، ملا هم ګرفتاره کو، پیر هم ګرفتاره کو. العینان تزنیان، سترګې زنا کوي که نه کوي؟ دغه زنا باندې په جومات کې دننه ګرفتاره کو. ما خو شکر ده نه دلدلي، خو طالب راته ویلې، طالب وایي دغه نیټ ورته که څه ورته دغه ته غږېدو، د هغه سره عربی طالب و، د خپل کور سره غږېدو، دا رسالې به یې کتې چې د کور نه به خط ورته راغلی و، ده به هغه خط پکې راښکوت و بېرته بیا به یې وایي ډېر وخت تېروه. وایي بله ورځ مې ورته ویلې چې ته راشې دلته، بیا دومره ډېر وخت تېروې. وایي ده ویلې چې زه دغه کم، ته لګیا یې خپله رساله ګورې، ناڅاپه لوڅ لغړ د ښځې عکس مخته درته راشي، مخه یې جما سره کوي، په داسې حال کې درته راشي. دا قصدن دغه کفارو ور داخل کړي دي چې خلکو ورپام هم نه یي، په دغه شي ګرفتاره کوي. زه لګیا کېږم هغه ړنګوم محکوم ته، لکه دا وایي محوکېږم ته، د هغه په ځای کې آیات یا حدیث دا شی ور داخلوم. دا ما ته چې دا څوک حال ویایي چې غږېدلی دی راته، دا څوک چې د فیسبوکو کار کوي. دا بله ورځ مې یو څوک دغه شیانو کې څه کار لري، ما چې خبرو که داسې نه ما ځای ته ویلې وایي موږ خو یقیني په ګرفتار یو، ځکه موږ هلته خبرونه یا یو څه شي سره تعلق وي چې هغه شی نه ځان خبروو، بس ځان خبروه، ځان خبرولو سره ناڅاپه و چې ناڅاپه چې کوټه کې هم څوک نشته چې چا نه وشرمېږي، مخامخ سترګې هم نه دي چې ښځې ته سترګې طالب و ملا یې چا صوفي سړی په ګودر تېرېږي، ښځې ته یو سودا شي دی ور وګوري، هغې هم سودا یې هغه هم ور وګوري، دواړه سترګې سره ولګېږي، هغه هم وشرمېږي، سترګې ټیټې کېدا هم وشرمېږي. بیا یې ده خیال دی چې دې به راپام نه وي چې بیا یې دی ورپورته کړي، هغې هم بیا ورته راپورته کړي، نو یو ور یا دوه ورې سره وګوري ځای ته دواړه شرمېږي. هلته خو د چا نه شرم هم نه وي، خلوڅه لغړه د جما په حال کې داسې کیفیت چې ویني، بیا یې سړي دغو شیانو ته شوق نه پیدا کېږي. موږ استاذ ته اول چې دا ویسیار راوتلی و، لورلایي کې موږ اوسېدو، سړی راغی مدرسې ته چې د سړي نن بېګا د خپلې لور سره زنا وکړه، چې دغه غلط فلمونه هلته شروع د زنا معاملې سره شروع وې، پیغله لور ورته ناسته وه، بس په سړي شهوت غلبه وکړه، په جنکۍ هغه وکړ، سړی ورجګ شو، د خپلې لور سره زنا وکړه، د خپلې خور سره زنا، د خپلې لور سره زنا، د خپلې ترور سره زنا، د خپلې مور سره زنا. نو چې دومره فتنه ډېره ده، بیا پردیو ښځو سره خوف د فتنې نشته. نو دا قتل چې روا دي د سړي ښځې ته یا د ښځې سړي ته، دا قید شته ورسره، دا قید ده چې خوف د فتنې نه وي. نو مثلا سپین سرې ښځه ده، سپین ږیری سړی ده، د شهواتو تعلق سلسله نشته، نو په یغه وخت کې که نظر وکړي پی نفسه دا جایز ده. څوک یې چې مطلقا ناجایز ده، ولې دلته ړانده ته یې مې ویلې چې ړانده ته به هم نه ګورئ، ښځو ته نبي علیه السلام ویلي تاسې خو نه یې ړندې دا یې ړنده. خو بل طرف ته هغه حدیث مبارک موجود ده چې ام المؤمنین وایي چې په جومات کې حبشو د جنگ تمرین کوو، نیزه بازي، نبي علیه السلام راته ویلې چې ورګورې
او دا هغه وخت وای د حجاب آیتونه هم نازل وو. حضرت ام المؤمنین هم د 1400 کلو د عمر وه، په نکلنۍ واده کړې وه، د 1400 کلو د عمر وه. حضور پاک صلی الله علیه وسلم د خپل لاس مبارک داسې ورته ویني او دغه چولې نه ورته کته تر هغه وخته چې دی ویلې چې بس دا نظر پردی سړی ته د نبی علیه السلام په حضور کې راغلی که نه ده راغلی او د حجاب د آیتونه بعد راغلی. ولې خوف د فتنې نه و چې خوف د فتنې نه وي هغه د ښځه کتی شي چاته. اما دغه حدیث مبارک چې راغلی وایي یو فتوا ده یو تقوا ده، دا د تقوا خبره ده. هغه فتوا ده جایز ده ښځه پردي سړي ته چې غلط شیان سلسله نه وي نو سړي ته کتی شي، ولې خو عورت ونه ده د سړي مخ، لیکن دا بیا تقوا ده احتیاط ده داسې نه چې پس له کتلو نه تا ته شهوت پیدا شي. او یا وای دا صحابي مبارک په سترګو ړوند و، د ړانده کې یو بخاري شریف کې کچیش کې به بیا راځي یو راز ده کیدای شي د یخ په بنیاد نبی علیه السلام خبر ورته کړي د سړي عورت ته کتل د نامنه تر زنګانو پورې سړی ورته کتی شي، خو ښځه خو په طریقه اولا نه شي ورته کتی. او پخوا پرتګونه نه و لنګونه وه و چې دا ړوند صحابي را روان ده کیدای شي چې دلته کیني د کېناستن په وخت کې ورون لوت شي عورت یې لوت شي. وای رسول الله د دغه حکمت په بنیاد باندې چې هغه غریب ړوند ته خپل حال درک نه ورته لګېږي مخکې نه دی ویلي چې تاسې پرده وکړئ، که دا یې ونه ویني تاسې خو ویني اوس بیا به داسې چې په داسې ځای به نظر لګېدلی چې هغه به ناروا وي. دا د نظر پورې هغه شو خبره شو هلته هغه د نظر د مفاجات مخکې ذکر شو چې پردۍ ښځې ته د نظر د په ولګي د دستي سترګې کنټرول کړه. که نظر داسې صورت کې و چې شهوت نه راتلو د خوف د فتنې نه و لکه مثلا سپین سرې ښځه ده بیا پروا نشته مؤاخذه نشته په هغې کې. دا چې یو ښځه د تا د قریبانو د جملې نه ده محرم شرعي نه ده لکه د موږ او تاسې مناسبات دلته مې د اکا لور ده په دغه کور کې دلته مې د ترور لور ده شرعي محرم خو نه ده. اوس نو دغه کور کې هغه میړه اجازې نه بغیر ته نشي ورتلی. حضرت اسماء بنت عمیس چې د حضرت جعفر ښځه وه چې هغه شهید شو بیا صدیق اکبر وکړه چې صدیق اکبر دنیا نه لاړ بیا حضرت علي صاحب وکړه. اوس د دې یو قریب ده عمرو بن عاص دغه خپل غلام حضرت علي صاحب ته ورولېږو چې که اتا اجازه یې مثلا ما دا د اکا د لور سره یو خبره ده هغې اجازه ورکړه دی ورغی. نو ځکه غلام بیا پوښتنه ترکي دا جواب وایي د دغه ځای دپاره غلام ورته وایي د تا خو خپله وه نو تا چېرته پوښتنه کړه. نو ده ورته ویل ما د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې څوک هم د میړوښې ښځې ملاقات ته ورځي اگر که قریبه وي په اجازه به د هغه میړه نه غواړي، اجازه به د میړه نه غواړي د هغه د اجازې نه بغیر به نه ورځي.